هلو ته کس له پیسې ول نور کیسه خبر ده یار بد میسه کړي کرس بدل کړي استاد 11 16 نمبر جوړه خورا والا ته صبر کړئ منټ 11 16 نمبر جوړه والا تادی مینه مونږ سیکل او نو نو زما دکان کارنه یار استاد دکان کارنه پاس بورډ ته وګور نه سي لږ به انسان کې سم په خو یار ابانه شي نو کار ته وګور کنه یار هلو طب يا سيول الناس خبر هذا الو اواز النور كذا خبر ده استاذك هو موبايل نشا ولا كان خلي موبايل ولا بره روز منا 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 وانا خازي قلت له رزق شوف شوف خبر دي وكلا خير دي نشتا ما هي خبر هذا بردي جوڑی قسم شوف بس هي ودرگا اے قسم دي بردي كار دي خير دي شوف يا د ځنه ما سره مونږ په کوم ویجه ولی زه د سکاپیر کارم پرې سلام علیکم وعلیکم سلام دا کسای ماډل سکول دی جی جی د تیزبی میډیا نارمانو چې د پرایویټ سکول کې سبق کوم نو چې مل راي ولم تاسو صحیح صاحب جوړیږي موږ نه په پیمنت یو زیاره کوي صحیح شو چی صحیح شو 3000 روپۍ دی پیس ورګه نو می سړی میرزا خان جی 2000 روپۍ انټرټینمنت ورکړي دا کوم ځای نه ورمو تاسو ګونه نشته خیر ده او 2000 روپۍ انجویمنت ورکړه او نو او 3000 روپۍ کتابونه ورکړي سی یو څه او 3000 روپۍ چټي نور بیا دې چې په دې کې پیسې به ځلنه داسې دي نو خیر کوم کینه ولې دې په زاده بدل په کې تر کوم کنه دا وړه دا پیسې مړه دا خبر خبره کنه یار اے خبر خبره کنه تیرا دا سوڑ خورا لاک ایک ازار نمبر روا دا دو سو روپے شپک سو روپے گی روا او نو دا سوانا پی جان دا مارو را دا سرکاری کسی ما سر اپشن دے چهار سو دے پیز مونگ رو را مونگ مشر دے راوان دا یفت کے گیر ما دوست کو خوش جوڑے ایک بیسی کمینک دی روا برو را دا اپشن در تنوی ہم داو گو را بس ایدا مونگ سرم اپشن دے رو را اپشن دے را روز ها کمرو دید ما تا کنزلو دو انسا کمرو تا ورو را دماغ خودی کرا که ما کنزلی کرک کنی یار تا کنزلو که تا کنزلو که سبر که ما کنزلی کرک کنی یار نا دیو دی کنزلو که دی کنزلو که دی تا کنزلو که وز بای پتاولی سبر که آسری وست بلی پتا لگی مخیشا بس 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 سبر که کسام نی کم نی کم نی لیو کسام نی مخیشا پیلر آقا زمان سوک دی تیار کرده آو آو راوالا 3000 لما جور راوالا ورا غزل په کالر کې فرق کوټه لره غوري ته بیغه مو زخه دا پیرا مې په خپل لاس غندل بیغه مو صاحب صاحب جوړي استاد جی یو دا په خپل لاس ولې دی دا د خراب دی خپل ځان پیسې دې خراب دي څه پیسې شو شپږ سو غوړي شپږ سو دا خپل نه ولا لاس لري نه کې چې تر کوم پورې دې شکې ته لري خطرې ولی سمو سی پاتې شوی ویلا به سمو باندې دا د مور په نو زړې پیسې او دا ولکه سبق واس کې ته ما ته ویل نه خپل را لاس وښه باندې غړې له زمانه سلام علیکم وعلیکم السلام ټیلر ډیر حالات خراب دي سړی دا وسه کی وای پنسوی الله دې مخ خراب ټیلر په پر ور دیګار دې په توانه کې برکتونه واچو خبر اورا دسا کټ کبا کیرا کا پنسوی دې نو بیا بیا سی پنسوی را کول په 50 روپو کې یار تا ته مونږ تمره دا واغان یو کیونی سړیا نور دکانو نه پاتې دي زمونږ تمره ټیم خراب کو مړه خبر اورا غلې
صدر صاحب سلام علیکم. وعلیکم السلام. موږ ډیر زیات خوشاله شو چې تاسو صدران راغی جی. نن سبا په ټی وی باندې تاسو ډیر زیاتې مشهورتیا غانې خی جی. الله دې تاسو عزتونو کې زمونږ په علاقې کې دوه ډیر غټې مسلې دي جی. یو خو سړک خراب دی جی، بل زمونږ ترانسفارمر نن هم خراب دی جی. واړه واړه بچی ګرمۍ ته پراته دي، دا دوه مسلې زمونږ حل کوي جی. هسته غلط فهمي ده. څه مطلب جی؟ زه په ټیک ټاک کې صدر گاڑی رہتا خنجی جمی ٹیم دے سیدہ ماخام ٹیم دے یار دمرا ٹیم خود ما بناپ نہ لگی بس نہ ناپ والا بس یہ بکنا یار نہ وقت جمع ضرب ماخام ٹیم کی جمع ضرور دے ورا ما ما نہ وقت گاڑے رات ولا دے سما کار دے یار دے صبر کی یار جمی ٹیم دے یار او خدا یا پاک تو ٹیم دے لگی من بہو کے کر اس ما ما کو کار دے یار دا جمی ٹیم سے دخل دا پلارم نہ من بیش وی لا الہ الا اللہ ولے کس کرے ہو نو فاجی او کسرا ولے بڑا بڑا گھٹ کو لو میں گھٹ دا او گھٹ دا خبر